السلام علیکم مینا والے، امید کرم چې تاسو به ټول روغ جوړ به وئ. عزت منو شهناز چې دی د عمر زو کې چې خپل خاوند بې دردۍ سره قتل کړ، هغې ټول حقیقت بیان کړ او ویې ویلې چې ما خپل خاوند د ډېرو مجبورۍ نه یعنې ووژلو. د دغې دپاره چې خاوند به ما سره ظلم زیاتی کړو، زه مجبور شوم د خپل خاوند نه مې طلاق واخیستو او د طلاق نه پاس مې بیا یعنې زه نه پرېښودلم او د هغې نه بعد به مې نه زه واخلم او ټکولم بی. هغې مینا والا چې نور څه ویل دي ټول معلومات زه تاسو سره په دې ویډیو کې شریک کړم. موږ ساده ویډیو تر اخره پورې وګورئ چې تاسو ته پوره معلومات در ورسیږي. د دې معلومات نه مخکې زه تاسو ته دا یادګینه وکړم، تاسو کو چې زموږ په دې نیوز کلیک چینل کې نوی وي، چینل هم نوی سبسکرایب کړئ. مهرباني وکړئ تاسو زموږ دا نیوز کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ، خو کې وسه د ټالې نشانې وښایي چې ښه یو نوی معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي. عزت مند خیا وطن ته بی گناہ قتل نہ کیږي چې تیر وسته چا سادی په عمر زو حدود کې. عزت مند دغه واقعې مخې ته راغلی ده. شهناز د خپل د خپل د یار د پاره خپل خو خاوند دغه د پاره وجلو چې عزت مند خپل خاوند به سره روزانه جنگ جګړه کوله او د شهناز د سلور بچو مور خو موه مینوال. شهناز مجبور شپه چې د خپل د خاوند مرګر سای لنګ د احساس کوه او طبي ویل چې غوار چې ما سره وادو کې او د خپل خاوند نه طلاق واخلم. مینوال شهناز د خپل خاوند نه طلاق واغستل او ته طلاق د پاسه هم عزت منو خاوند به سره ملاویدلو او خپله ښځه به یې وخله ټکوله. ښځه ډېره زیاته سخته مجبوره شوه، یاد تل ټلیفون وکړه او ورته ویل چې راشه خاوند مې کور کې دی او ما سره جنگ کړی دی. نو وایه چې دا راغلی دی او د دې خاوند یې کتل چې دوست خو مې کور ته راغلی، نو دوست سره په جنگ باندې شو. دغه دوست یې سلټه کړه واغسته او په سر باندې وخلو. نو وایه غټ ظلم او زیاتی کړو چې وی وخلو وی ټکوله. دې ته دی کې عزت منو د شهناز خاوند مړ شو. د هغې نه بعد عزت عزتمن شهناز ورته ویل چې دین لاس بی او سر ته نه کټ کچی د دې پیخچان ونشي. نوال به نږدې سیند ته غلزولې دي او عزتمن خپې او لاسونه یې بل ځای کې خښ کړي دي. الله تعالی دې نوم سلمان د داسې حادثې نو ساتي. مینه وال زموږ د دې ویډیو مقصد دا چې خپلې ښځې سره په مینه محبت باندې ملاویږي او ښه خوشحاله زندگی تیروي. چې داسې دي نه چې خپلې ښځې هم در باندې تنګ شي او بچې هم در باندې تنګ شي چې بیا د سر داسې کار وکړي. الله تعالی دې نوم سلمان د داسې حادثې نو ساتي. زموږ د سر عزتمن تندن وزې معلومات د دې ځې پورې د نوي معلومات دپاره د سایه زموږ د نیوز کلک چینل د سایه سبسکرایب کړئ، خو کې وسایه د ټالې نشان وه چې ښه یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې تر ورسیږي.